او یو سړیو چې داغه دا یو په بالکل په دې بیخ کې غوسه شوی و نو په ډانګورو به ګرځېده نو ما هغې ورځې تپوس وکړو چې د خپې باندې دې څه چلو چې ته په ډانګورو ګرځې. هغه ما ته وویل چې مولانا صاحب دا لږ اوږد باس دی څه وخت به زه ستا ځای ته درشم بیا به دې پوه کړم. مال ډېره څه ورځې پس هغه راغی او کټ کې کېناست. ما ته وی چې زه د سواد د کوهستانونو یم. غریبۍ در په در خاورې په سر کړی یم. په لاره روان وم یو اوخ لیونی شوی و چې اوخ لیونی شوی و نو هغه مالکې اون تېنه منډې والې او خلق اون تې منډې والې. ما زړه کې اراده وکړه چې د دې اوخ دا پیزوان چې دی پړی پکې زوړن دی نو د اوخ ته په دې پوزه کې داسې څه چارګل غوندې اچولې هغې کې پړی اچولی دي شراویستم نو ویل دا اوخ چې ما ته وکتم نو اکرې خراب و نو مام ته منډه کړه. چې مې منډه کړه منډې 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 داسې یو غره خوا کې ادیره و هغې کې یو سرنګ غوندې و په هغه سرنګ کې ته زننه وتم او دا بلا را پسې ده کینه ګر ډیری خو د اوخ غوندې ظالمه کینه چې دا په حیواناتو کې د بل شي نشته. اوخ ډیر سخت کینه ناک شی چې زه ترې په سرنګ کې ننوتم نو دی خو راپسې راتلی شو نه نو وې دا سرنګ خوله کې سم لاستو او دا بوتاړې چې دی دا د دې سرنګ دې خولې ته کېښو چې یاره اوس دې بګینې په کمه سسات چه تیر شو نو ابتدا کی که سره یو سمس تکی ننوزی نظر نه لگی چه لک سات تیر شی نو سرانا تیارا باندی دا سی پوش چه لک سات تیر شی نو سگور ما چه یو لوی مار پروت ته یو لوی اجدها پراتا دا او هغې سره یو د انسان د اډوکو یو ډانچه پراته ده ثابته. او د هغې مار په سر باندې د دې نوکومره یو لړم دی تک سپین لړمانو کې ډېر اقسام دي خدای دې امان راکړي. نو ماړه کې خیال وکړو چې اوخ نه خو به بچ کېدې یا نه دې بلا نه به دې څوک بچ کوي دا دومره لویه اجدها او بیا په سرې او هغه لړم د دې اجدها په دې سر ګرځېده نو دې اجدها د هغه لړم د یارې رپ نه والو رپ یې نه والو بس غلی پرته وه په دې سرې سر سر غوندې آواز د دې لړم زما غوږو ته به م راتلو او ډېر په قهر لږ سات به چې تېر شه نو دا سر نه به کوشو او ور به راغی او د دې مړي دې ډانچې ته به یو ټک ورکو چې ټک به ورکو نو دا ډانټه به ټوله داسې وچونکېده بیا به راغی د دې په سر به ګرځېده بیا به څه سات پش کوشو بیا به ورغی او د دې د سر له به ټک ورکو د دې مړي دې سر له نو بیا به داسې چو غوندې آواز پکې وشو. ډکې مې خیال وکړو چې لارې تباه شوې
خدا سوچ راغه چې دی داجدها چې دا د دې لړم د یاري خوځینه راشه ته خو خلاصېږي یا نه دا خو د دې بلا نه خلاصه کړه. نو کیړای مې راوستا او هغه لړم مې د داجدها د سر نه په داسې ووالو او شړپ مې ورکو الارم میں مر کو خوچا میں مر کو نو زما کیڑا ہی رکھوا. نو عرض میں داو چے دا اجدہا پوشوا چے دی سری خو ما سر اڈیرا لوئے نی کیوں کاو دا لوئے بلا نا اخلاس اکا. نو اجدہا دا سی او خوزے دا نو ما تاوی چے مولانا سے گبراو شم چے بس زما خیر نیشت وی چے او خوزے دا نو دا سی راتاو شوا و روانا شوا دا دی سوری دی خلے چې د سوري خولې ته روانه شوه. نو دغه اوخې په دې بطار باندې یو چک پیو لګول او بیا ترې ووت. نو دا اوخ را ګنجلکه شو داسې او اژدها لاړه. ډېر ساعت تیر شو دا اوخ خوځي نه مال چې جوړ مړ شو. وی دا سرنګ نه چې زم راووتمه نو دا اوخ پروت ته عمر دی په دې خېټه کې مې یو لته ورکړه چې بیړه دې غر کشه په ما دې سم مرګ تیر. وی چې لته مې ورکړه تر ګوډې ګوډې مې خپه پکې ننوته چې ننوته خو چې خپه مې تېره وویسته بیا زما خپې نه هم غوښې دوړېدل شروع شو. وی هسپتال ته یوړم ډاکترانو ویلې چې هله زر ته د بېخ کې دا خپه پرې کوي کینې ټول بدن یې اوس سخا کېږي. نوې دا خپې را نه بیخ کې پریکړه ځکه زما دا خپه نشته. عزیزانو دا قسم واقعات دا ما په خپل هغه سړي راته په شب قدر کې نن نه تقریبا درې دیر څلور دیرش کاله مخکې ماته ویل. عرض مې دا و چې دا قسم واقعات بارها لیدلی شي بارها.